او د جن سه پلر او برکی صفایا نه روانې دي په دې کې ګورو د عرفان الله جان دا رپورت د مالکان په سر روانه ګنا قبائلی سیما باجور ایجنسی کے دا امن راتلو رسو پڑون بیزل دا ٹور ایجنسی پلا روبر کے دا سپائی مہم پیل کرشوے دے دا سپائی پا دا مہم کے دا سکول معشومانو کاروباری وگڑو دا باجور ڈیویز کارمندانو سرا سرا دا افسی زواکونو هم خپ جوس او جذبے سرا حصہ واقستا خبرو کې سیکٹر کمانډر نارت برګډیر حیدر د باجوړ جنسی پولیټیکل ایجنټ سید عبدالجبار شاه او د باجوړ سکاوټس کمانډنټ ویل چې اوس با په سیمه کې ترقیتی کارونه پیل کول کیږي او دا با په ټول قبایلی سیمو کې یو ماډل ایجنسی جوړول شي کافی سکسیسفل ہو رہا ہے پورے باجوړ بچوں سے لے کر بڑوں تک گھروں سے لے کر سکولوں اور کالجوں اور ہسپتالوں تک بازاروں سارے لوگ اس میں ہمارے ساتھ شرکت کر رہے ہیں ہم ان کے ساتھ شرکت کر رہے ہیں اور یہ صفائی صرف یہ ظاہر صفائی نہیں ہے ہم اس سے دلوں کی صفائی بھی کریں گے اس سے ذہنوں کی صفائی بھی کریں گے انٹرنیشنل میڈیا نیشنل میڈیا کے اوپر بھی دکھائیں صرف گولی کی بات نہیں ہوتی ہے یہ لوگ امن پسند اور یہ وطن لوگ ہیں اور ان کے اندر بہت کچھ کرنے کی ہمت ہے تو سب سے بڑا آج کا میسج انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہاں سے جانا چاہیے کہ یہ وہ جگہ سی جہاں سے ملیٹنسی ختم ہوئی ہے اور آج لوگوں نے یہ ثابت کیا ہے اور ان کے چہروں کی خوشی یہ ظاہر کرتی ہے کہ لوگ امن کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں اس نے باجوڑ کی عوام نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ امن پسند ہیں اور وہ پیار کرتے ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اس باجوڑ کو خوبصورت بنانے کے لیے آج نکلے ہیں سڑک پر اور انشاءاللہ یہ سفر جاری رہے گا د سیمی ولسوای کچاري حکومت داسې قسمه پروګرامونو ته دوام ورکو نو هغه ورځ لري نه ده چې دا سیمه یو ځل بیا د ترقۍ په ډګر ودرېږي د ګورونو په نوم یاده شوې په دې سیمه کې د امنیت وزا خوندي کېدو وروستو د باجوړ ایجنسی پولیټیکل انتظامی او امنیتي ځواکونو لخوا په سیمه کې د صفایي مهم شروع کړی دی چې ورسره به دلته کې د ځوان حاضرې زرې یو ځل بیا دوام لري او د باجوړ ایجنسی د امنیت وزا خوندي کېدو وروستو دا نوم بیا ځل دی چې په لوی کش باندې دلته د صفایي مهم شروع دی او ځکه خو د باجوړ یو شاعر رشید لالا وایي چې اوس به پسرلی د باجوړ په ګرده سیمه شي ما رشید د مینې څو ګلونو پکې کېښودل د کیمرامین زاهد جان سره عرفان الله جان خیبر نیوز باجوړ ایجنسی پیښور کې د مختلفو سکولونو ماشومانو په